پاکستان هغه بلاګی څه نومېږي هغه میخ هغه توشک یې چې اغوستي بالښتونه خان بابا نه دی ملولي چی شي خان بابا جنرال ته یو ورځ صاحب ورته د موږ په علاقه کې ما شاهین وروره چیلنج ورکړی خان بابا ته مال صرف کمیس دی وباسه $1,00,000 درکوم دغه چیلنج واخله اوس بیا ورته وایم صرف دا کمیس دا ګریوان دی داسې وشکه او ماته دا غوښه وښیه نسته او خسته که یې دغومره هغه دې کړي دلته منډه که ورلته ته راسه چې زه د یو بیلچه په دې څټ ووهم څه جنرال صاحب د موږ په علاقه کې له دغه پاکستان نه یو کس راغلی و ده بیا دا کراټه کړې وه ښه دا خو د دیکاني کې اوبو ته وتلی ده نو زه تې داسې دا سوکان یې ورته داسې کړي دا سړي نه یې اوبه اړولې هغه چې دا چارې ورته داسې کړې چې دې ځامې ته یې ویلی ده پوه شوې وایي دا دې ظالم خو به چارې ویل کوي موږ خو به چارې ویل نه کوو چارې نه په خدای دغه ده دا خان بابا ده او خان بابا ده خېټه یې له دې مخکې روانه ده او بالښتونه ایښي دي چیلنج د خان بابا ستا زړګی جار سم په همغه خپل کور کې دی خالي دا مټه دغسې جیګه که داسې یې که چې زه د تا غوښه او د تا پهلواني وګورم او چرګ راونیسه هوا نه چرګ راونیسه شل چرګان وخوړه موږ شل چرګان خورو وروسته بیا پسې یوه 2 کاسه شوروا هم خورو ولا که مې یا ویډیو کړي یا بل پسه یې وخوړه راز دلته افغانستان کې خلک په روژه ماتي کې یو پسه وهي ته وروره ګله داسې منډې یو 2 دانې هغه لکه ځناور غوندې وکړې ته راسه ته افغانستان ته راسه زه په تا باندې یو کاسه کورت خورم که دې مکمل وخوړه بیا دې نر بولم 1 کیلو د غوا غوړي درته ویلې کوم ته نر سوې چکه ځه یو ګیلاس په منچکیز وایم یو ګیلاس شین چای دغه ګیلاس دا دی وچې کې بغیر بورې دی چی شي خان بابا خان بابا زه نه لاندې ورته پوخ که نیمه کیلو دی وخوري زه نر بولم چې دی بیا سیخ لاړ شي لاندې ته ورته پوخ که زه ولاکه باندې ورته پوخ کمه ته هغه خپل حال ویلی دی هغه خپل حال ویلی دی پوه شوې وایي زه د چې کوم یوټیوب چینل